بهر ته سړی لاړ شي د آرام د پاره چرته سړی لاړ شي او خای هغه به هم ولړی پوینو خای هغه به هم ولړی پوینو که د ژوند د پاره نور ته سړی لاړ شي نو د چا خلاف جهاد ورته پکار دی نو د چا خلاف جهاد ورته پکار دی که په دې وخت کې سنگر ته سړی لاړ شي نو ما سره زمونږ ډیر ګران سید کریم شاه صاحب ولاړ دی کریم شاه صاحب د اختر مبارک شه سال دی ډیر مهربانه جی تھینک یو ویری مچ زه ډیر شکریہ ادا کوم د شمشاد ٹی وی او نزار تاسو مو ته د مکاره کار ته د خپل ملګرو سره او ټولو پښتنو سره مو دعا سلامو کو عید مبارک ورکو جو سویل غواړي سری په لکه سری بس مو د سی غواړو چې لکه سر دا دلتا څومره امن او امان دا او سکون دا او ډیر خوشحالی سره ټول مو لرو بر پښتنو ناس یو او مو غواړو چې الله تعالی دا نمونه خوشحالی دا نمونه امن ایمو په پاکستان افغانستان کې بلکې ټول څه په نړۍ کې کوم ځای کې پښتنو اوسي الله تعالی دا ټولو ته امن او خوشحالی ورکړي جی امین چې چته چته پښتون اوسي زمونږ دا دعا ده چته چته مسلمان اوسي چته چته انسان اوسي خدای دې ته امن ورکړي قرارې دې ورکړي او خدای دې زمونږ دا وطن هم د ترقۍ او پرمختګ په لاره رسم کړي ډېر مهرباني بس زه به یو شعر درته وایم ته ویلو سو وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره ځم ډېر مهرباني ډېر مهرباني رازق کا کاته چې ګورم ما ته د پښتو غټه پره یادېږي چې پخپو معذوره يم تلې نشم د ننګ پلار په ډنګورو در سره ځم رازق کا کرختار دې مبارک ای واستاس دې مبارک شي زما طرف په تاسو شمشاد چې څومره ګروپ ته مالکان ته لرو بر پښتنو ته اختر مبارکي څنګه طبیعت څنګه لري خو گزاره کول الحمدلله مسافری بس کې نو بس کوشش کو فکر دي چې عمر سره پښتنو دا ژوند داسې دي کا اختر راشي نو مه په غورز باندې په کور کې جړاګانې دي مور وای ګل خان نشته پلانې نشته ډینګلې نشته په خو به د اختر موزه کو کور ته براغه ما په دواړه مخ خپل ک ک خادیر پښتنو په کور کې راشي نو ویری پکې لکه ستړیر سرونه دلته سه په سعودي عرب کې سه په دوبای کې سه په یورپا کې مزدوري کوي دا بدبختي دا بدنصیبه دا زمونږ کله ختمي راځي دا خو رزق خبرې هم دې ما په دغه امه کې دا چې کم ځای رزق یې هغه پسې بری الله ګرځي نو دې نه له وسړې سو وي دا پښتنو دا رزق یې سټیر بشل نه ها دا وسره دا ډیر من نستا سو هغه یو خوب دې چې می خوبونه ور سره تل دي د زندګۍ نه می خوندونه ور سره تل دي او چې په دې پوری کاندا اوتلا چې په دې پوری کاندا واوړې د یوازې نه وا چې په دې پوری کاندا واوړې د یوازې نه وا د ډیر خلکو امیدونه ور سره تل دي او زما قاتل تا د فرار لار معلوم نه وا زما قاتل تا د فرار لار معلوم نه وا زما د خوانه لخکرونه ور سره تل دي او زما د چم د کونډې زوی چې براشي کنا زما د چم د کونډې زوی چې براشي کنا مور بدوي د دوا غرونه ور سره تل دي شاید خان ته خواسکوم.